لله منظر وطير جمعة من ده حب جاه متعلق صحابر پی جندلے وی او ده حب جاه حقیقت مون پی جندلے او دا دې لپاره چې دا حب جاه چې انسان ته دا مرض وي چې د خپل عزت وګوي او هر وخت د خپل عزت طلبګار وي د بل نه، که د جاه وي، که د حشمت وي، که د خپل مرتبې وي، که د خپل علم وي، دغه ټول مضموم صفات دي چې بنده ته دا مرض ولګي چې بس زما د څوک صفت کوي، هر وخت یې دی کې غوږ نیولی چې ما ته به څوک داسې خبره راورسوي چې زما یې صفت وکړو. او دغه مرض سیوا کېږي حتی د ده په نظر کې بیا صرف خپل ځان ښکاري، دغې ته عجب هم ویلی شي، دغې ته خودپسندي هم ویلی شي. او دا مرض زمونږ سره متعلق دی، ځکه مونږ د دې ډېر زیات خبره کوو. د دې تعلق زمونږ د دې مت سره ډېر دی. د حب جاه تعلق د دې صوفیاو، د سالکینو، د علماو، د طلباو، د دیندار طبقې سره ډېر زیات دی. ما مخکې ستاسو خدمت کې عرض کړو چې د عامو خلکو حب جاه دا وي چې هغه وایي زمونږ د څوک په ښکاره صفتو کې بس د ډېر زیات لوی ځای دی، کور دی، بنګلی ده، د ده ښکلی ګاډ دی، د ده ښه شخصیت دی، یا دا چې دی ډېر مالدار دی، مال خرچ کوي، زما د څوک د ډوډۍ صفتو کې، زما د څوک د میلمنو صفتو کې، خلک په دې باندې عامو خلکو کې دا مرض دی. زمونږ مرض دا دی چې مونږ غواړو دا چې زما د بل په زړه کې یو قدر مقام جوړ شي. زمونږ دا مرض د هغې مرض نه سوا دی. هغه له چې څوک له مونږ ته صفت وکړي هغه پرې رضا شي، بیا د چا نه نور صفت نه غواړي. زما هر وخت د بل خیال او زما د بل په زړه باندې دا توجه وي چې دی به کله زما نه متاثره کېږي، زما مرض د هغه نه سوا دی. لہذا مونږ د دې متعلق ویلو چې د دغې مرض د لور کولو سالک دپاره ډېر زیات ضرورت دی. که چېرې یو طرف ته سالک وظیفې کوي، لطایف اعلی مرتبې ته ورسي او مراقبه د معیت هم خلاصه کړي او په هغې کې ورته هغه حضور هم پیدا شي، خو بیا هم دی ناکامه دی، د ده سلوک هم ناقص دی، دی هم ناکامه دی. که دی فارغ التحصیل عالم وي، که دی مدرس وي، حتی که دی شیخ الحدیث وي. شیخ صاحب رحمت الله علیه به چې په حدیثو کې د دغه ګمنامه او د ریاض نمود نه لرېوالی په دې باندې به حدیث رالل، سر به یې وڅنډو، وایي چې چېرته به دې خلاصېږو. زمونږ خو ټول کار دې سره دی چې بس د بل په خیال کې به ښه ښکارو، هر وخت کې زمونږ دقه یاره ده، مونږ به کم ځای کې ځان بچ کوو. بیا ورته ما یو ځل عرض وکړو، ما حضرت دا خو ډېره ګرانه ده چې په درس و تدریس کې هم بنده دقه خیال نه کوي، په واعظ و نصیحت کې هم بنده دا خیال نه کوي، په تصوف کې هم دا خیال نه کوي، هر وخت دقه خبرې مخې ته دي. کله هم بنده د چا زړه ته وګوري، سترګو ته وګوري چې هغه د بنده نه متاثره شي. دا خو بیا ما ته ویل دې باندې خو به محنت کول غواړي او هر وخت به په دغه خیال سره کار کوي چې شکر دی چې الله په دې دین خدمت کې قبول کړی یم، زما څه حیثیت دی. هر وخت به دغه فکر کوي چې دا لږه ده چې پرېښودی یم د خپل دین خدمت ته او د رسول الله مبارک احادیثو ته ګورم، ویام یې او نه مې سترګې ړندېږي، نه مې ژبه لړېږي. دا کافي ده. که څوک مې صفت ونه کړي نو دا به ډېره وي، په دې سره به دا مرض لږ کېږي. به هر حال هغه د حب جاه خبره وه. یو دې سره حب مال هم دی. حب مال، حب جاه خو دا وي چې بنده جاه و جلال کې طلب کوي او محبت وي. یو حب مال دی، د محبت. دا زمونږ او د دې عوام الناس یو شان مرض دی. عوام الناس ته دا ډېر زیات ښکاره لګېدلی وي. که ستاسو خیال وي هر سړی په دې کوشش کوي چې ما سره مان ډېر شي، زما دنیا ډېره شي. دغه ماحول د وجې زمونږ او ستاسو په زړونو باندې هم د دغې حرص دا مرض را سیوا شي. مونږ هم غواړو زما نه چاپېره خلک هغه په پیسو کې دي او ما سره پیسې نشته. ملا، طالب، سالک او دینداره بنده اکثر دی داسې وي چې دی دومره مالدار نه وي، بس د ده یو حرص سیوا شي، دی بیا هم ګوري چې یاره ما سره مال راغی. مدرس چې فارغ شي، طالب او مدرس شي، د ده بیا کوشش دا وي چې یاره اوس بچو له ژوند جوړ کړم، ځان له ژوند جوړ کړم. دغې ته حب مال ویلی شي. دا حرام دی، بلکل حب مال حرام دی.
موږ چې دا خبرې کوو نو اکثر عوام وایي چې به خلک دي ټوله ورځ د دنیا خلاف لګیا دي، دنیا ورسره شته هم د دنیا مینې نه ساتي، خو دنیا ورسره ده. نو شیخ صاحب رحمت الله علیه به فرمایل چې خلک په دې پوه کوي چې یو دنیا ساتل دي، یو دنیا لرل دي، یو دنیا سره محبت دی. په دې کې د ځمکې اسمان فرق دی. دنیا دې وي څومره چې وي در سره دومره ډېره ښه ده، خو محبت دې زړه ته راکوزول دا حرام دی. دا چې ما وویل چې حب دنیا او حب مال یا حب جاه دا حرام دي، دا په دې نسبت سره چې د دې زړه ته به محبت نه راکوزي، هر وخت به د دې په سوچ کې نه، په دې فکر کې باندې. په حدیث شریف کې راځي رسول الله مبارک فرمایلی ان لكل امه فتنه، د هر امت لپاره یو فتنه ده. وفتنه امتي المال، او زما د امت فتنه چې دا هغه مال دی، مال باندې به د خرابېږي. محدثین د دې حدیث په ځای کې تشریح فرمایي وایي رسول الله مبارک چې وایي چې د هر امت لپاره یو فتنه ده، نو دا د مخکینو امتونو حال ذکر کړ. لکه د حضرت نوح علیه السلام په امت کې دا فتنه وه چې هغوی ما سوی الله د ډېرو بزرګانو او د اولیاء الله عبادت شروع کړو. هغوی د پنځو غټو غټو اولیاءو په نومونو باندې بوتان نیولي وو چې یاره دا هم زموږ خدایان دي، لکه مخکې موږ ذکر کړو. او هغوی به د الله عبادت او د دغه بزرګ تعظیم دا به په یو شان کولو. دې په لبه چې مونږ وکړو یا خپل عبادت به د الله والا وکړو، آپ له بلاړل اک شان تعظیم به د غیر الله مو کو د اولیاء الله به مو کو. په دغه باندې هغه امت سبا شوه دی، هغه امت خراب شوه دی. فتنه د هغه دا و چې هغه معبودان ما سي والله نیولو، معبود برحق خو یو الله دی، هغه نه ما سیوا نور نیولو چې هغه معبودان حقیقت کې نو هغه د فتنه دا و. محدثین وایي دغه شان د نور امتونو مه فتنه دا و چې هغه به معبودان نسل. لکه وګورئ د حضرت ابراهیم علی نبینا و علیه السلام امت، هغه به مه بوتانو ته عبادت کولو. حتی ابراهیم علی نبینا و علیه السلام پلار چې و هغه لوی بت پروش، او ابراهیم علیه السلام له بوتان ورکړل، وی دا خرڅ کړه. د حضرت ابراهیم علی نبینا و علیه السلام په زړه کې الله تعالی د نبوت نه مخکې څنګه چې عادت الله دی، د الله تعالی عادت مبارک ده چې د نبی په زړه کې د مخکې نه د غیر الله نفرت واچي، د هغې عبادت خو ناممکنه ده. ابراهیم علیه نبینا و علیه السلام بسن بوتان رسول الله کشر و نوجوانو چې بوتانو ته به وکتل نو به خندل، نو بیا به وګرځول په لارو کې به اواز کولو. پلار به ورته ورته وایي چې دا هغه بوتان دي چې تاسو ترې نه څه غواړئ، نو نفع ضرر دا رسولی شي. ابراهیم علیه السلام به دا اواز کولو چې دا ما سره کوم بوتان دي د خاورو جوړ کړي شوي دي، هېڅ هم نشي کولی که اخلی نو ځان له واخلی ټوکه به شي. چا بیا دا اخیستل کړي؟ موږ پلار ورته وایي دا ته څه کوې؟ د هغې کې دغه فتنه وه. د موسی علیه نبینا علیه السلام په امت کې د سحر فتنه وه، هغوی به سحر کولو، په یو بل به دا جادو کو او ډېر نور شرکیات به کول. د عیسی علیه السلام په امت کې د طب او د دې یوناني حکمت د دې فتنه و. تاسو به وایئ چې طب خو فتنه نه ده، میډیکل ساینس دا خو فتنه نه ده. هغوی دا طب داسې ګرځولی چې حقیقت یې دې له ورکړو، بس چې حقیقت هم دا طب دی. هغوی به د انسان په دې ظاهري ډانچه باندې تحقیق کولو، هر وخت به په دې فکر کوو چې دا یې زړه کم ځای دی، دا یې داسې دی، دې له به داسې چې داسې وشي نو داسې به وشي. ټول عرض به په دې کوو، دا مرض به څه سره لر کېږي، دا مرض به څه سره لر کېږي. نو فتنه ځکه شوه چې د الله د عبادت نه او د خپل حقیقت نه واوړېدل، د ډانچې د حقیقت پسې شو. لکه اوس هم مونږ دغه تعلیم یافته طبقې ته وو، الله بنیانو تاسو د خپل تعلیم او د خپل فن تر حده پورې وګرځو. دا مه وایئ چې زمونږ د ژوند مقصد هم دا دی چې مونږ په یو انسان باندې په ظاهري ډانچه باندې تحقیق وکړو، د ده په باطني ډانچه باندې تحقیق کول غواړو چې ده کې کم مرضونه دي. وکړه دغه تحقیق چې دا مرض د دې لپاره د دې دا علاج دی، د دې دا علاج دی. خو وایه دا ما چې ګنې بس حقیقت هم دا دی چې د انسان په ډانچه کم تحقیق وشي، دغه کافي دی. هغوی په طب کې مبتلا شو. نو نبی علیہ السلام وفرمایل دغه ټول امتونه په خپلو خپلو فتنو کې وو. زما په امت کې غټه فتنه به دا وي چې دی کې به د مال حرص وي. محدثین وایي د دې امت چې څنګه فضیلت ډېر زیات دی، دغه شان د دی د دې فتنې نه بچ کېدل هم ډېر زیات ګران دي.
طب به څوک به پې پوه شي څوک نه، سحر هم دی څوک به یې کوي څوک به یې نه کوي، عبادت غیر الله هم ډېرو خلکو به کوو خو ډېرو به نه کوم. دکه شان بله یو فتنه وه، خو د مال فتنه داسې ده چې انسان سره دغه پیدا کېږي او د انسان سره هم دکه دفن کېږي. دا فتنه ډېره ناکاره ده. نو نبي علیه السلام وفرمایل چې د هر امت خپله خپله فتنه ده او زما د امت فتنه به دا وي چې دی به په مال باندې تباه کېږي، دی به په مال باندې مینېږي. یو ځل محبوب رسول الله مبارک وفرمایل زه په تاسو په دې نه یارېږم چې تاسو به شرک کې مبتلا شئ، تاسو به شرک کې مبتلا شئ. او ګورئ تاسو یو مؤمن داسې شته چې د الله سره بل چا عبادت کوي؟ نشته، شرک نشته. دا بعضې خلکو یو فتنه جوړه کړې ده، هر وخت دغه خبره کوي دا شرک دی دا شرک دی. ورنه تاسو وګورئ څوک هم د الله نه ما سوا بل چا ته سجده نه لګوي. هغه بیوقوفان چې کوم دي نو هغه خو ډېر خلک دي، خو رسول الله مبارک وفرمایل چې تاسو په دې تباه کېږئ نه. ما سره د دې غم نشته چې تاسو په غټ جماعت چې وي نو هغه به د غیر الله عبادت کوي. ما سره چې فکر دی نو هغه د دې خبرې دی چې په تاسو کې به د مال محبت سیوا شي. ایو بل حدیث کې رسول الله مبارک فرمایي چې قلب الشیخ شاب علی حب اثنتین، د بوډا سړي دا بوډاګان چې وي دی کې محبت ګوره د مال ډېر سیوا کوي. بوډاګان به وایي چې ولې مونږ پسې شوئ نو مونږ باندې دا بوډاګان او بوډاواله را روان دي، مونږ به هم بوډاګان کېږو. که چېرې ژوند مو وي او بوډاګان شو نو مونږ کې به مو دغه هیرس بیا راځي. نو ښه دا ده چې بوډاګان به د اوس نه لږ کړي او مونږ به هم د مخکې نه لږ کړو چې الله تعالی مونږ کې دغه محبت رانولي. امین. دوه څیزونه دي نبي علیه السلام فرمایي چې په دې کې به بوډا بنده د هغه به دا هیرسونه سیوا وي. نبی علیه السلام وفرمایل چې یو دا چې زما اوږد عمر شي، طول الحیات و کثرت المال، یو د اوږدوالي د عمر حرص او بل د کثرت مال حرص. دا دوه حرصونه به په دې سړي کې سیوا شي چې دی بوډا شي. دکې به نور اعضا به کمزوري شي، دا دوه حصه به ډېر سیوا شي. یو به د خپل عمر تپوس کوي، بیا به ووایي چې دوره ورسره نور وی نو سوره به ښه وه. چې د اتیا وي نو اتیا ورسره کم از کم نور غواړي، چې څلورنیمې شي دا شان ورسره بیا غواړي. محبت دکې سیوا شي او دومره محبت پکې سیوا شي چې دی زما ستا نوجوانانو ته وګورئ چېرته هم چې جهاد کوي د کافرانو سره دا به نوجوانان کوي. ولې ته به وایې ګنې دا بوډا بنده به بیا ځوانېږي، دا ځوان بوډا دی. هغه بوډا سره دا غمي چې اسینه چې مړ شو بس ته که نه اوس خو به مړېږي. که په چېرې قانون باندې شي او موږ دواړه ژوندي نو مخکې به بوډا مړېږي په مرضونو کې. بیا یو خو د الله تعالی تقدیر دی چې راځي نو ځوانان مخکې شي، خو هسې خو بوډا مخکې کېږي که نه. دا سپینه ګیره چې د بوډاګانو وي نو دا خو ورله د کفن هغه پیغام ورکړی شي صاحب به فرمایل. نو په ده کې دا دوه حرصونه سیوا شي، د مال او بل د طول حیات چې زما دا اوږد عمر شي. یو بادشاه ده نفحت العرب دا واقعه راغستې ده. یو سړی راغی ورته یې وی چې ما سټام ولیکو د پلانکای ځمکې د اتیاو کالو دپاره چې اتیا کاله به دا ما سره وي، یعنې زما په ګاڼه کې یا په اجاره کې ما اجاره د اتیاو کالو د یوې ځمکې د پردی ځمکې ورکړه. هغه حاکمې وخت ورته وی د څومره کالو وي د اتیاو؟ وی عمر دې څومره دی؟ پوره اتیا کاله. او د اتیاو کالو مې سټام راواغسته چې دومره وخت به دا ما سره په اجاره وي. ما د هغې اجاره و مخکې نه ورکړه. او بادشاه ډېر هوښیار بادشاه و، د بنو عباسیو کې و، د مامون الرشید بادشاه یا پلار و یا نیکو. هغه ورته وی دا سټام تا چا سره ولیکو؟ وی دا پلانکي سړي سره. وی نه تا هغه سره نه دی لیکلی، تا خدای سره ولیکو. ورته وی دا څنګه وي؟ دا ته څه وایې؟ خدای سره څوک سټامونه د ځمکو لیکي؟ وی خوب دې ولیکو. د دې مطلب خدا کې چې ته به اتیا کاله نور ژوندی نو ځکه دا سټام ولیکل. مطلب دا خدای ته وی چې ګوره اتیا کاله به مې نه مړې. دا خو تا هغې سړي سره ونه کړو. نو د بوډا سړي بیا دغه حرص سیوا شي. هسې هم دا څلور څیزونه دي په دې کې انسان ډېر زیات حریص وي، که د ځوان وي که بوډا وي. هغه چا په یو مصره د پښتو کې راجمع کړي دي، وایي نه په عمر مړېده شته نه په مال، نه په عمر مړېده شته نه په مال، او نه په مینه مړېده شته نه په سوال. په دې څلورو څیزونو باندې نه مړېږي. نه په عمر مړېږي، نه په مال مړېږي، نه په مینه مړېږي. که عشق مجازي شي که عشق حقیقي شي څوک مینه دي ماړه شوي. ایا د بل څیز مینه واخلو، د مال دنیا مینه به واخلو، نه په سوال باندې مړېده شته. دا سوال هم ډېر قبیح عمل دی. سوال له بل نه کول دا ډېر قبیح عمل دی. الله تعالی دې چې ټول مؤمنان مسلمانان سره زموږ وساتي. سوال هر رنګه شته. یو دا چې چاته لاس ونیسي، یو سوال لري چې هر وخت د بل په تمه یې دی به مال سره راکړي، هر وخت د بل په تمه چې دی به مال سره راکړي، د بل جیب ته هر وخت تمه
تمه مه کوئ. ګوره تمه ډېر خراب شی دی. تمه کې وي 3 ټکي دي، 3 واړه بي ټکي دي. دغه کې یو باندې ټکی نشته، نه په توی شته، نه په میم شته، نه په عین باندې شته. یو ډېر حریص او تمهدار بنده تېر شوی دی، کتابونو د هغه نوم راغلی دی اشعب، او بیا ورله هغې لقب ورکړی دی اشعب طامع. هغه اشعب چې ډېره تمه به کوله د هر چا نه، دومره تمه به کوله چې په لاره به روان او چا به ځان وګرولو نو دی به ورته ودرېدو. خلک وایي که نه، وایي ولې ودرېدې؟ چا ورته وی ولې ودرېدې؟ وی ودرېدم که دې سره راکړل ما وی لاس کېدای شي دا جیب ته کته کې. نو وی زما خو ګوره دا اراده نه وه. نو وی نه دي به بس که ځم زه به خپل کار کوم، زه به بل چا ته ودرېږم، بل څوک به ځان وګورم، خو زه به تر ماښامه پورې په دې تمه یم چې ماله به څوک څه راکړي. اشعب طامع ډېر زیات تمهدار، هر څه کې به یې تمه کول. د حضرت عمر عبدالله ابن عمر رضی الله عنه زمانه و یاد عبدالله ابن زبیر سے او دی روانو په لاره باندې ماشومانو تنګولو، یا شعب راغی یا شعب راغی یا شعب راغی. د ماشومانو نظر خلاصولو، وی تاسو خبر نه وي نه، وی امیر المؤمنین د کجورو خیرات کړی دی، ورشئ د مټیایانو د کجورو خیرات یې کړی دی. دغه شان خلکو له وشکری ورکوي. ماشومانو چې دا واورېدل نو ماشومان ډېر زر په خبره دوکه کېږي. نو هغوی د امیر المؤمنین کور طرف ته منډې کړې. ده ورپسې منډه کړه. چا ورته وی ولې؟ ویس پته نه لګي که کړی ما خدای تاسې دی مې دوکه کړ، خو زما تمه پیدا کړه چې نه چې کړی زما په څه پکې پاتې شم. تمه ډېر خراب شی دی. اشعب طامع به دغه شان تمه کوله. نو دې څلورو څیزونو کې په بنده کې حرص سیوا شي، انتهایي حرص پکې سیوا شي، او دا ډېر خراب شی دی. حرص د مال دا ډېر زیات خراب شي، دا انسان تباه کوي. رسول الله مبارک یو حدیث کې دا هم فرمایي چې ما ذئبان جائعان ارسلا فی غنم، ندی هغه دوه شرمخه اوږي ډېر زیات حریص او ډېر زیات فساد جوړونکي په هغه ګډو کې، یعنی چې دوه شرمخان وي او هغه دواړه اوږي کوي او هغه په ګډو کې ورپرېږدي، دی به دومره فساد ونه کړي بافسد لها من حرص المرء على المال والشرف لدینه، بلکې د هغه سړي د حرص نه به سیوا فساد پیدا نه کړي چې هغه په خپل جاه او جلال کې ډېر زیات حرص کوي. حرص المرء على المال، چې په مال کې کوم انسان ډېر زیات حرص کوي، او کوم انسان چې په خپل عزت کې ډېر زیات حرص کوي چې زما عزت کې سیوا شي، د دین دپاره فساد ډېر زیات پیدا کوي. د هغه دوو شرمخانو نه سیوا فساد پیدا کوي چې هغه وکړي شرمخان بنده د ګډو په میانځ کې پرېږدي. بس دا کافي خبره ده. رسول الله مبارک فرمایي وایي د دغې سړي حرص دا دومره سیوا دی چې د دین ته به دا دومره نقصان ورسوي چې لکه په ګاڼو ګډو کې دوه اوږي شرمخان به دومره زیات فساد پیدا نه کړي. نو ډېر زیات ځان ساتل پکار دي. د دنیا ژوند حقیقت معلومول پکار دي چې دنیا څومره ده، بیا د دنیا د حقیقت ته کتل پکار دي چې دا پاتې کېږي د انسان نه. نو دغه وخت کې به دی دا سوچ وکړي چې واقعي ماله نه دي پکار چې زه داسې وکړم. اوس زما محترمو په دنیا کې پاتې کېږو، د دنیا نه به څنګه بچ کېږو؟ دا ډېره ګرانه ده. په دنیا کې دننه پاتې کېږو، د دنیا نه به ځان بچ کوو، د دنیا د ژوند نه به ځان نه بچ کوو. ګوره بعضې خلک د دې نه بل مطلب واخلي. دا زهد معنی به تاسو اورېدلي، زهد مونږ و پلانکې ډېر زاهد عابد سړی دی، پلانکي کې ډېر زهد دی. د دې زهد په معنی باندې ځان پوه کوئ. زاهد هغه سړی نه دی زاهد چې هغه دنیا سره نه لګي. بعضې خلک وایي زما د دنیا سره څه کار دی، زاهد دغې ته نه شي ویلی، بلکې هغه سړی زاهد دی چې د ده په زړه کې محبت د دنیا نه وي، یعنی بې رغبتي د دنیا نه چې د کوم سړي په زړه کې وي نو دغه سړی زاهد دی. او مولانا ایوب رحمت الله علیه بیا د دې باره کې یو مثال ویلی دی. وی که تاسو وایي چې په دنیا کې به دن نه پاتې کېږو او د دنیا نه به څنګه ځان بچ کوو، نو یو مثال یې د کشتۍ دی. کشتۍ ته تاسو وګورئ، چا ویلی دي چې کشتۍ په اوچه ځمکه باندې چلېدلې ده، د اوبو د پاسه چلېږي. وایي څنګه چې کشتۍ د اوبو د پاسه چلېږي بغیر د اوبو د دې چلن نه کېږي، دغه شان د انسان بغیر د دنیا نه چلن نه کېږي. خو دغه کشتۍ د لاندې چې اوبه نو هله پې دا کشتۍ تېرېږي. که چېرې دغه اوبه د کشتۍ دننه راشي نو کشتۍ به ډوبه شي. دغه شان که ستا د استعمال لپاره د دنیا وي نو دا به ستا لپاره ښه وي، خو که ستا خپل زړه ته رادن نه کړل داسې به شي لکه کشتۍ چې اوبه راغلې. او بیا هغې پسې یو شعر ویلی دی، آب اندر زیر کشتی، آب اندر زیر کشتی پشتی است. اوبه د کشتۍ د لاندې دا خو د کشتۍ لپاره پشتي ده، هغه لاله دی. اوبه چې وي نو کشتۍ به روانه. او آب در کشتی هلاکی کشتی است. اوبه چې کشتۍ ته دننه راشي نو هلاکه کی کشتي، کشتۍ بالکل هلاکه کی ختمه کی. نو ځان له چې ژوند جوړی نو د کشتۍ په شان جوړ کړه.
اوبه د لاندې بیا یې دننه مراوله. شیخ رحمت الله علیه به بل مثال وي دنیا سره معامله داسې کوله که مرغابه چې د اوبو سره کوي، داسې معامله دنیا سره کوله که مرغابه چې د اوبو سره کوي. تاسو وګورئ مرغابه ټوله ورځ د اوبو کې لاندې او ټوله ورځ د دې اوبو سره کاري، بغیر د اوبو نه د مرغابه ژوند ډېر زیات ګران وي. خو کله چې دا مرغابه بهر راوځي ړومبنی کار د دې څه وي که تاسو ورته کتلي څه کوي؟ وزر یې وڅنډي، دا د وزرو نه اوبه وڅنډي. بیا چې ته وګورې نو که چاله د سوګند ورکړه چې په دې کې کومه مرغابه که وچوه په کومه پلنده وه ورته پته ونه لګي دواړه وچې وي، بلکل هغه وزرې څنډلې وي. ته هم د دنیا سره داسې معامله وکړه چې یا پکې خو چې راپاسې نو څنډه یې لاستې نه ډوډۍ وخوره، موټر کې وګرځه، هر څه وکړه، مېلمانه دې راشي هغې باندې لنګر وکړو، هر څه وکړه، خو دنیا په محبت کې مه راځه. بس همدغه شان چې بیا ترې نه ورشي چې بیا بلکل اړوای نه چې یاره دا دنیادار سړی دنیا محبت نه دی په کار. ګورې دنیا بد شی نه دی، د دنیا محبت بد شی دی. او سالک ته دومره لوی ضرورت دی د دې خبرې چې د ده په زړه کې دنیا مال محبت وي. ته یقین وکړه که دی یو وظیفه هم وکړي یا دی د خپل ځان اصلاح وکړي، دی به خپل ځان اصلاح ونه کړي. مونږ ته پته ده دا هم د دنیا محبت دی چې بنده لپاره د دنیا ډېر وختونه وي. لکه تاسو وګورئ دا مونږ په هفته کې یو ځل راجمع شو ملګري، الحمدلله کوم ملګري چې مستقل راځي هغه یې دې له دا 2-3 ګنټې وخت ورکړي. چا سره د دې لپاره وخت نه وي یا چې وخت نه ته نه میلاوېږي، مونږ وایو یاره ټیک ده. هسې دا وخت د ده ټول په څه ضایع کېږي یا په څه صرف کېږي؟ تاسو ووایئ د دنیا په کارونو کېږي او که نه؟ یو نوکر پیشه دی د سکول استاد دی خفه کېږي نه. تاسو وګورئ سوال نه پیدا کېږي چې د هیډ ماسټر له تللی او هغه ته یې ویلي چې صاحب ما ته خو بلکل وخت نه میلاوېږي یاره که زه نه راځم نو څنګه به نو هغه به ورته وایي چې ډېره ښه ده زه به هم درخواست ورکړم تا به مونږ خاطر ګنهګر دا کارونه کوي. تنخوا به په ټایم اخلي، د تنخوا د وجې دی هره ورځ د اتونه مخکې راځي. د بینک د منیجران مې لیدلي دي، د بینک منیجران مې لیدلي ډېر زما نه خو یو ځل نیم داسې اتفاق راغلی دی ما ته څه پته وه چې دی د وخت نه مخکې بلکل د بینک کار نه شروع کوي. ناس په څو ناشنا اصول دي زمونږ سالکین له پکار دي چې د دغه خلکو نه وموښه مونږ اثر وخت مونږ دپاره د وخت پابندي مې لازم ده. یو منیجر صاحب سره مې کار و هغه ته مې خبره کولم چې یاره مونږ دا ویوار وکړئ دا بل چې بنده داخلي چې هغه به درنګ په درنګ ګړی ته کتل، هغه ناستو نوکران ټول ناستو او هغه د بینک هغه کاروایي نه شروع کړله. ما ولې مونږ ته حکم دا دی چې 8 بجې شي نو هله به کار شروع کړي. دی څنګه په خپل وخت باندې خو ناست د مخکې نه او چې وخت نشته نو زمونږ سالکینو ملګرو سره وخت نشته، وخت مونږ سره نشته. ها البته د دې لپاره مونږ سره وخت شته 4 میاشتې پس دی ته پته ده چې لطیفه بدلو نو بعضې بلکل په تاریخ لیکلی پاک قرض راشي ماله خندا راشي تو هم لطیفې به بدلې کړي 15 دېرش دي مراقبې بدلې به شي. وخت ورکوي د خدای بانیانو وخت ورکوي دی له دا ګوره طلباو ته وګوره دی ټول هفته سبقونه ووایي بیا دا یوه ورځ هم ځان له ګوره روزګاره نه تېروي مه تېروئ. علماو له هم په کار دي چې خپل وختونه څومره دي د هغه هغه قیمتي دي خو کم از کم یو ورځ دې له ورکول په کار دي، د خپلې اصلاح لپاره خو هره ورځ ورکول په کار دي. خو د اجتماعي مراقبه کې د صحبت کې خامخا شاملېدل په کار دي. زه دا نه وایم چې زما په صحبت کې به ستا ډېره فایده وشي، د دې ټولو ملګرو په صحبت کې به زمونږ د یو بل فایده کېږي انشاءالله. نو په دغه نیت باندې راځئ مونږ به وخت ورکوو. ګورئ تاسو وګورئ دنیا له خلکو دومره وخت ورکړی دی چې ورځ شپه یې په ځان یو کړي دي، ورځ شپه یې په ځان یو کړي دي او مونږ سره د دې دنیا هموږه مونږ هم وخت ورکړی دی. خو تاسو وګورئ مونږ سره د دې خپلې اصلاح دومره وخت نشته چې مونږ په هفته کې 2 ګنټې دې له ورکړو یا مونږ په ټوله ورځ کې 60 منټه مراقبې له ورکړو 10 منټه سهار 10 منټه ماښام او ټوټل سره د وظیفو نیمه ګنټه لګي. مونږ په 24 ګنټو کې 23.5 ګنټې که د دنیا په کارونو کې خرڅ کړو دا نیمه ګنټه مونږ دې له ورکړو خامخا ورکوي ملګري. بیا بیعت دې نه کوي هغه ملګري چې ورسره وخت نشته د خپلې اصلاح وخت چې ورسره نشي دغه ملګري له پکار دي چې بلکل بیعت نه کوي. آیا که بیعت کړی دې له پکار دي چې بیعت ختم کړي بس اړو راځي نه بیا اړو وایي نه تپوس نه کوي. د دې مطلب خدا شو د دې وجې که یو بنده وایي زه تش دیندار یم او دا تشه دینداري ماله خلک بعضې ملګري ځان په دې خلاصوي. هغه نه یو ملګري طالب علم ووایي چې دا بیعت د طلباو دپاره څنګه دی؟ ما اوس خو ورله بلکل وجوب ته رسېدلی دی واجب. تاسو وګورئ سره د بیعت دومره وسوسې او فتنې دي نو چې بیا بیعت هم نه کړی خو لوی په جنجال کې به اخته وي کله به په څه کي کله به په څه کي او چې بیا چا بیعت نه وي کړی او دینداره وي نو دغه ملګری وایي زه خو وظیفې هم کوم دا خو تاسو هسې وایي چې خامخا بیعت ضروري ده. ملګري مونږ ځان له مریدان نه سیوا کوو چې مختار صاحب رحمت الله علیه دامت برکاتهم الله علیه الله دې ول صحت ورکړي هغه وایي زما پیر صاحب رحمت الله علیه به دا فرمایل چې مونږ ته د بیعت خبره کوو تلقین کوو د هغې مطلب دی چې دا خلک وایي ګنې پیر صاحب ځان له مریدان ګوري د پیر به مریدان ډېر شي هېڅ ضرورت نشته. دغه هم حب جاه کې راځي چې مونږ او دارې سیوا شي یو سر کوزی خو سې سمې د دې څه مطلب شو
خو ملګري که هر ځای کې که هر رنګ وي خو ځان له بیعت وکړه، د بیعت سلسله چا سره منسلک که نږدې وي درته کوم ځای دې فایده ډېره کېږي. او عالم د ځان په دې نه خلاصوي چې یاره ما خو علم کړی زما لپاره دا کافي. طالب علم د ځان په دې نه خلاصوي چې زما د دین ماحول. تبلیغیان ملګري د ځان په دې نه خلاصوي چې وګوره الحمدلله په کال کې زه یو چله لګوم، په میاشت کې زه یو 3 روزه لګوم، په ټول عمر کې مې کال هم لګولی دی، کېدای شي زه نیم عمر ورکړم. ولې دا لږه د خپل اصلاح لپاره ستا اصلاح قسم دې کشي وي په دې باندې. زه تبلیغي حضرات کو اکثر وایم د خپل ځان د دعوت تبلیغ مونډو لټو. مولانا الیاس صاحب رحمت الله علیه قسم دې کدار دې لپاره کړی چې خلک دې تشي چلی او سیرو دی ولګي. غوږ د دینه یریږم دې وي ټول خلکو چلی او سیرو دی ولګي بیا ما شکایت مونږ لراځي په پلان کې دا کې جمعات کې دا نقصان شو دا نقصان شو ولې کېږي. مونږ د سره لپاره دا کار شروع کړو دي خلکو ته نه جوړ کړو یو رسم ته جوړ شو. هغه د دې وجه ډیر سيزونه لو ترجیح نه ورکړي. اجتماعګانې دوه پرې ځکه اصلاح نه کېږي بس نور ټول کار شروع دی خو اصلاح پکې نه کېږي. چې اصلاح نه کېږي مولانا الیاس صاحب رحمت الله علیه وی قسم نے کرا کار میں بل صرف شروع کرے. میں نے اس لیے تبلیغ دعوت تبلیغ کا کام شروع کیا ہے تاکہ مدارس کو طلباء ملے اور خانقاہ کو مرید ملے. دیر پارا مدرسے تو طالب ملاو شي او خانقاہ ته مرید ملاو شي دا ماره دیر پارا کړي. نو که تبلیغی حضرات بینو په دې ځان له دوکه نه ورکوي چې زما دا سه روزه زما چله دا دیر پارا کافی دي. او زه خو اریان یم په چله او په دغه کې سه روزه کې په دې کې چې څنګه مراقبه او اصلاح د نفس کېږي دا په بل څه کې نه کېږي. ته چې راشي بیا در نوم موس قضا کېږي قسم دې کوي تبلیغي کم طالب نه چې موس قضا کېږي د جمع موس نه دي د طالب نه دی د کم سالک او د صوفي او د مرید نه چې موس د جمع دي د مرید نه دی ډېر یو ول موس د عبادت ده زمون خیال وي دي. نو به هر حال هیڅ څوک د دین اخلاص نشته چې یو سړی وایي زه د دین اخلاص یم چې مال نه دی پکا. زما محترم حب مال ډېر خراب شی دی دا به لړکېږي په دې اصلاح سره چې بندر خپل زړه اصلاح وکړي بندر خپل باطن اصلاح وکړي. یو واقعه بیانوم بس کوم بیا خواجہ فرید الدین عطار رحمت الله علیه نو ما یو بل واقعه ویل نظر مختصر دا لوی بزرگ تیر شوی دی خواجہ فرید الدین عطار رحمت الله علیه. عطار ورته ځکه وایي چې د عطر لوی تجارت یو د عطر او د په خپل دکان کې ناست لوی مال حال د کاروبار دومره خور شوی چې د نور خاریو ته عطر لېږل د عطر ډېر لوی کاروبار وي ډېر مبارک کاروبار هم دی. او خواجہ فرید الدین عطار رحمت الله علیه ګور ډېر نیک او دیندار بندو په دغه وخت کې ډېر مونږ او 10 وظایف پرې کول خپل. کله چې الله تعالی د چاته اراده د خیر وفرمایي نو هغه دپاره کله کله لطیف قوت راولي او د چا په ذریعه باندې ورته د حاطب په ذریعه باندې ورته یو تنبیه ورکړي چې داسې مه کوه. کله کله د یو بزرګ په ذریعه باندې کله کله د یو ملنګ په ذریعه باندې کله کله د یو مجذوب په ذریعه باندې الله تعالی چاته اصلاح د هغو کې هدایت ورته وفرمایي. د ده دکان ته یو ملنګ راغی لیونی مجذوب کوونته ملنګ او ملنګان ډېر راځي نو د دکانداران ته تنګ شي کله کله دوی پیسې غواړي دوی هم تنګ شي. دغه ملنګ چې راغی نو د پیسې نه غوښتې او راغی په دکان کې دننه ګرځي د شیشو دکان او ټولې د عطرو شیشې وې اعلی دکان او د ده دکان مشهور چې ډېر زیات غټ دکان دی. دا ملنګ به تر هغه تر دې به راته یو شیشه به راواغسته داسې به کړ. خواجه صاحب ورته وویې لا هغه وخت خواجه نه وګورئ فرید الدین عطار ورته وویې یا ملنګه څه یو شیشه بویې بله شیشه بویې خیال یې دا و مالدار سړی و چې دی اخلي نه دا دی هسې به له خوند ورکوي. ورته ویې دا څه شیشې بویې اخلي هم او که نه اخلي وی اخلم خو نه هسې پکې ګرځم. ښه ویې وګوره دا خو تا بلکل صفا خبره وکړه نو هسې څه له ګرځي شابه زه بس کړ وی هسې د وختي راسې یو سودا اخیستی یم ځکه دې شیشو کې ګرځم وی څه سودا اخیستی وی وایم چې که ستا سا وځي که نه نو څومره په ګرانه به د دې شیشو نه بهر وځي چې ستا نه وځي بیا د دې شیشو نه بهر وځي یاره روح ته به ډېره ګرانه. هغه ورته وی ته زما د روح غم پرېږده غوسه وله ورله فرید الدین عطار نه پرېږده زما سا وی ستا نه به څنګه وځي و انسانان وي الله چې ته څنګه وباسي. ورته وی زما نه به څنګه وځي وی سپین څادر و د ملنګ او د هغه په دکان کې سم لاسته وی لا اله الا الله محمد رسول الله اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. دا وی څادر په ځان راکړو چې بزرګ هغه ملنګ پرېوته څادر خواجه فرید الدین عطار رحمت الله علیه لړکو د ملنګ ساه خطر په رښتیا ته نور وشته. فرید الدین عطار رحمت الله علیه وی ته خو ماته وی چې ستا زمانه داسې وځي هغه په رښتیا کې ساه ما وی ګنې ټوکې کوي. یکدم فرید الدین عطار رحمت الله علیه ته تنبیه وشوه چې ملنګ پرېږده ځان را مکړه ځان واکستانه به ستا څنګه وخېږي. بس فرید الدین عطار رحمت الله علیه دکان په هغه ځای پرېښودو بهر راووته وی دا الله بنیانو ماله چېرته څوک پیر وګورئ مرشد وګورئ چې بیعت دې وکړه زما په دې زړه کې زما په دماغو کې د دنیا مال محبت دومره سیوا شوی ما به ښه مونځ اودس کولو خو ما به وي د مونځ نه وروسته به دغه
دغه بلټي پلان کې ځای ته ولېږم، د دې کاټن په پلان کې ځای ته ولېږم. هر وخت به مې دا خیال با هر سلامي طلاق ثلاثه ورکړه او خبره ختم. ملنګي اختیار کا لوی بزرګ د خپل زمانې ته ووته. نو محبت د دنیا به لر کېږي خو په محنت سره به لر کېږي. اوس خامخا ضروري نه ده چې زمونږ مخې ته به څوک بزرګ پې وغوځي او مړ به شي مونږ به وو چې ولکه وې دنیا خو هسې کار دی یاره راځه چې ورپسې مونږ ومولو. نه به مونږ داسې کوو چې یکمشت به بالکل د دنیا نه لاس وینځو. دنیا کې به دننه پاتې کېږو خو د دنیا سره به محبت نه ساتو. الله تعالی دې زمونږ دغه طریقه نصیب کړي. رسول الله مبارک د دې دنیا ډېر زیات بد ویلي دي. تاسو به وایئ چې د دنیا د محبت خلاف رسول الله مبارک کوم تحریک چلولی دی، چا نه دوره چلولی. د صحابه د زړه نه د دنیا محبت لر کړی دی. یو ځل رسول الله مبارک په لاره تلو، صحابه ورسره یو وړوکی پیسکوری مردار پروت و، د ډېرو ورځو نو چا دکه شان غورځولی، په سپي پې هم نه و پېښ شوي او غوږونه هم د هغه پیسکوري کټ و او چینجي پکې شوي و. صحابه ویو رسول الله مبارک په هغه لاره باندې ته یکدم لږ لرې شه. صحابه ویو هو پیسکوری مردار پروت دی. رسول الله مبارک وی تاسو لږ ودرېږئ. هر څه کې به رسول الله مبارک د خپلو صحابو اصلاح لټوله. ورته وی دا پیسکوری چې دی دا مړ مردار څوک به په یو درهم واخلي، چې یو درهم ورکړي دا پیسکوری ځان سره واخلي. وی یا رسول الله په دې خو څوک خار یوړلو ته تیار نه دي چې په یو درهم باندې که چا هغه سړي له درهم ورکړي خار کړ. دا خو بدبویه پیسکوری دی، په یو درهم یې څوک څه کوي؟ که درهم ډېر ورکړي نو خو کم از کم مردار بدبویه چینجو والا پیسکوری خو پې څوک نه اخلي. وی قسم مې په هغه ذات باندې چې زمان نفس قدرت د هغه په دست قدرت کې دی، یعنی د الله په ذات مې قسم. الله تعالی په نسبت باندې او الله تعالی سره د دې دنیا حقیقت د دې مردار پیسکوري نه هم کم دی. لکه څنګه چې تاسو سره د دې مردار پیسکوري قیمت نشته، تاسو وایئ چې دا ډېر بیکاره شی دی. الله تعالی ته د دنیا د دین هم شپکره تاسو وایئ دا تاسو له پکار د هغه وي، موږ نه ده پکار. موږ له دا مردار پیسکوري نه ده پکار چې الله ته د دین هم دا شپکره موږ له پکار نه ده. صحابو له بیا هر وخت اصلاح کوله. یو ځل یو رومال یو تولیه وه، صحابو تولیه څه لیدلې وه. دا اوس زمونږ مزې دي، زمونږ مزې دي. موږ به څه مجاهده وکړو، څه موږ سره نشته. وایي ما د عوامو په مخکې هر څه موږ سره دي، هغوی تر خوړه څه شته. د هر طالب علم تولیه شته که نشته؟ تاسو وایئ شته. د هر دې ملګرو کې څوک داسې دی چې تولیه ورسره نشته؟ یو تولیه راغله، صحابو ورته نه کتل، ډېره ښکلې تولیه ده، هر یو به ورته ډېر نه لکه داسې کتل ورته لکه د وړو څه پیدار میدار راشي ټول ترې اچاو ډېر مزېدار پیدار. صحابو چېرته لیدلي؟ رسول الله مبارک فکر پیدا شو چې نه چې صحابو په زړه کې د دې تولیې محبت او دنیا په وجه راشي او دی بیا لګیا چې پیسې ګټي وي چې یو تولیه اخلي. رسول الله مبارک فرمایل لمنادیل سعد بن معاذ فی الجنة افضل من هذا. سعد بن معاذ شهید شوی وی د سعد بن معاذ چې په جنت کې کومه تولیه ده قسم په خدای دی هغه د دې نه سیوا ده په قیمت کې د الله په نسبت باندې ډېره افضله ده د دې نه. نو صحابه وی بس موږ له خو هغه تولیه پکار ده د سعد بن معاذ والا د دنیا په تولیو بس کوو. رسول الله مبارک به هر وخت دا کوشش وکړي چې د دوی د زړه نه محبت د دنیا وباسو. داسې محبت ته ووت داسې چې که هغه واقعات شروع کوم نن نه یو هفته کې نه ختمېږي چې د صحابو په زړه کې قسم نه کړي دنیا دومره محبت. نن مونږ دا دعویدار یو چې مونږ د صحابو په نقش قدم روان یو، مونږ د خپلو مشایخو په نقش قدم روان یو. هاي مونږ چې شروع شو پلان کوي زنده‌باد زمونږ اکابر مشایخ د علماء دیوبند کیسې مونږ کوو. دا سوچ مونږ نه کړی چې د هغوی ژوند څنګه او دا زمونږ ژوند څنګه دی. سوال نه پیدا کېږي زمونږ د هغې پورې مطابقت راشي تر څو پورې چې مونږ د هغې په نقش قدم صحیح روان شوي نه یو. دا دعا ډېره کوو خدای دې مونږ د هغې په نقش قدم روان کړي خو کامل دی الله تعالی مونږ د هغې باندې روان کړي. مونږ خپل شیوخ لیدلي دي شیخ صاحب رحمت الله علیه. اوس ګرانه خو دقه دا کې ده که یو ملنګ بزرګ وای په دې غرونو کې پاتې کېږي او هېڅ ورسره نه واده کړی نه بچي وي، نو تاسو ووایئ که چېرې هغه سره دنیا نه وي نو د هغه څه فکر دی نه دي ورسره که نه. هغه چا ته ډېره ګرانه ده چې بچي هم وي او بیا هم د دنیا سره محبت نه ساتي. موږ خپل مشایخ لیدلو شیخ صاحب رحمت الله علیه باندې د فقر وخت ډېر زیات تېر شوی، ډېر فقر پرې تېر شوی دی. او زمونږ په نورو مشایخو هم شیخ صاحب رحمت الله علیه زمونږ په یادو کې پرې هغه فقر نه دی راغلی. بیا پې الله تعالی وسعت راوسته د رزق فراخي پې راوسته. دې ته بیا د صوفیو په نسبت باندې خلک چې عام مالدار شي نو موږ ورته ودې مالدار شو، خو چې بزرګ مالدار شي نو هغه ته بیا دا به نه وایي چې دا مالدار شو، بلکې وایي به الله تعالی پې د فتوحاتو دروازه کلاو کړه. الله دې څه وکړه د فتوحاتو دروازه پې کلاو کړه. اوس ورته خپل مال راسم کړه چې ها واخله ستا نه ده خو خو دې درکوم درله. شیخ صاحب رحمت الله علیه باندې بیا په اخر کې دا فتوحاتو زمانه راغله. قسم دې ډېر فکرمن به د فتوحاتو په زمانه کې هر وخت به ورسره دا فکر یا الله ګورې نعمتونه دې را باندې ډېر شو ما سره د شکرې هېڅ قسمه نشته. زه به څه کوم یا الله. بیا اخره کې مونږ ته ووایې نور نعمتونه چې څومره راځي په خپلو کاغذونو کې لیکئ ګوره زما په کاته کې وانه چوئ ما سره دا رشتو غم دی. یو ورځ مې ورته وویل ما یاره
ما جیته وراله کوي صبر سره به تکلف ما به چې سوره وینا کوي خدای زمانه پر کوم دغه په ډب کې ادب دي چې ډب راکې له مؤدب شي نشو ادب راکې عمرانه غیر سره نشو غیلړ راته وی ورته وی زمونږ لپاره د دنیا سوال کې کوي اسه نه چې ما دنیا نه د کشان ګرځو راته وی نه کوم د دنیا سوالونه زه کښ مې نه کو نه یو درنګ پس راته وی ویلا به در باندې خطرې خو گزاره وکړم ما خای بس ما نه او هیڅ فکر مو کو چې هیڅ فکر مو کو ما زما ورته فکر نشته وی هیڅ فکر مو کو بهر حال هغه دنیا سره څنګه معاملې کړو بچي کورونه هم جوړ کړی دي دا ګوره د تقوا او د زهد خلاف خبره نه ده چې بنده بدن د ضرورت کورونه جوړ هر څه کړي خو قسم نه کوي زړه کې د دنیا دوره محبت یو دا گاډو والا مگر دو دی گاډو والا مونږ ټول راځه دغه ټیکسي والا لګي پیسې اخلي هغه بل لکه هغه خدای را پیسې یو 50 روپے کم اخلي چې څه بچي شابو ته ما بغله پیسې ورکړي چې څه ما ته وي ته پیسې مور کو ما ته دا چې هم تخکاری ته کمی پیسې ورکړي تر دې قسم خېلو پورې بدلن نه 15 کاله مخکې هغه ټیکسي والا له پوره 100 روپے ورکول هغه وخت سره 1.5 روپے کې دی نه 100 روپے به ورکول او دا پیسې به داسې ورکول او بنده به ویني چې اني چرې بخل کړو بخل خو زموږ د کابر خود صفت نه ده خو زما محترم هغه بالکل دنیا سره قطعا محبت نه ساتل دا چې وفات کېدل هغه بټوي مونږ تراکه پای کې 100 روپے نو دنیا سره به محبت نه ساتو دنیا کرا کوي الله تعالی لا الله تعالی نعمت ته په دنیا سره به محبت نه ساتو ځکه محبت دې خراب شي مونږ بر دې هر څه نو دعا وکړو الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين